قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله مولانا العظيم. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ډیر محترم او عزتمند یو آیات شریفه مې ستاسو مخ کې تلاوت کړه. الله تبارک و تعالی په دې آیات کریمه کې فرمایي اے زما خولی پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دې خپل امت ته وایا ان کنتم تحبون الله کچرته تاسو محبت الله سره کول غواړی فتبعونی زما تابیداری وکئ زما اتباع وکئ زما په نقش قدم راشئ زما سنت طریقې خپل ژوند کې راولئ. دینه دا معلومیږي چې الله سره محبت او د الله رحم خپل ځان طرف ته متوجه کول د دې دپاره لوی باعث او لوی ذریعه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع و تابیداری ده. د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم تابیداری چې کم انسان کوي که ناری نه که زنانا د سره به الله کریم محبت او فرمایي او د محبت لوی علامت بداوی چې الله به د سره محبت وکي او د ده ګناهونه به معاف کی او الله غفور و رحیم ده. نو د دې آیات په تفسیر کې غټو غټو تفاسیرو لکه تفسیر مدارک او تفسیر ابن کثیر هغې دا تشریح فرمایي چې من ادعا محبت الله کم سړی چې د الله سره د مینې او د محبت دعوه کوي وخالف سنت حبیبه او داغه د حبیب محمد صلی الله علیه وسلم د سنت طریقې مخالفت کری فهو کذاب دا سړی دروغجن دی دا کذاب دی و کتاب الله یکذبه او دا الله کتاب د ده دا دعوا دروغجن ثابتې چې دی په دې خپل دعوا کې دروغجن دی ځکه چې تد الله سره مینه کې الله سره محبت کې دا الله دا رحم ځان محتاج غني دا الله دا فضل ځان محتاج غني نو بیا به داغه دا حبیب حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سنت طریقو تابعداری وکي او که تابعداری نه کې نو بیا دا رغجنی په خپل دعوا کې ځکه مکاشفه القلوب لیکلی دي چې کم سړی سلور داوی کوي او سلور کارونه نه کوي دا دا رغجن دی. نمبر ایک کم انسان چې د جنت دعوه کوي چې یره زه جنتی یم او جنت ته به ځم او دی عبادت نه کوي نو دی دروغجن دی په دې خپله دعوه کې دی رښتینی نه دی بلکې دی کذاب دی ځکه چې جنت ته تلل غواړي او جنت ته ځي نو د جنت والا اعمال به کوي د جنت والا کارونه هغه کارونه چې هغې سره تا ته جنت میلو شي نو آبا اختیار کوي او چې هغه نه اختیاره نو بیا ته په خپله دعوه کې دروغجنې. نمبر دو چې کم انسان وایي چې زه د دوزخ نه یریږم دا د ده دعوه ده چې زه دوزخ نه یریږم نو چې دوزخ نه یریږي نو په کار دا ده چې دې ګناهونه پرېږدي نافرمانی پرېږدي بغاوت پرېږدي د الله د دین سره وفادار شي د الله د دین تابعدار شي د الله د دین فرمان بردار شي نو دی به د دوزخ نه الله بچ کی چې ګناه نه پریدي سر نخپو پورې ګناهونو کې مبتلا دی د سترګو ګناه د غوږونو ګناه
د دل دماغ گنا د جبی گناہونا د لا سنو د خپو گناہونا دی نزان نه بچ کی نو دوزخ نه وسنګ بچ کیږي بیا خو د دوزخ دایرا چې دې پزړه کی دا دعوه کوي چې دوزخ نه یری گم دې پدی دعوه کې دروغجن دی او نمبر تین چې کم انسان د الله د محبت دعوه کوي چې زما الله سره ډیر امینه ده زه د الله ډیر تابعدار یم نو مکاشفۃ القلوب کتاب لیکلی دی چې الله سره د مینې دعوه کوي نو دا الله د طرف نه چې څومره مصیبتونه او امتحانات به درازي دی به په هغه صبر کوي په هغه مصیبت او هغه آفت او امتحان او هغه پریشانی کې به دې شکوا او شکایت نه کوي د خپل رب نه کم رب چې پیدا تکلیف راوسته دی نو دی به په هغه صبر کوي په هغه امتحان به صبر کوي او دی به دا وایي چې دا د الله د طرف دی او الله دا تکلیف راوسته او دا پریشانی او الله به ختمی نمبر چار کم سړی چې د حضور صلی الله علیه وسلم د محبت دعوه کوي چې زه د الله د رسول سره مینا کوم زه د الله د رسول عاشق یما زه د الله د پیغمبر سره محبت کوم نو دی داغه تابعدار دی که نه دی داغه تابعداری کوي که نه کوي دا دی وګوري چې د پیغمبر علی السلام په سنت طریقو باندې ژوند ته روم کنا نو کده پیغمبر پاک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت طریقو ژوند ته ری نو دې په دې خپل داوا کې رښتینه دی او کده غ سنت طریقې پایمال کوي د خپلان دی راولي نو دې پیغمبر علی السلام سره د محبت او د عشق دعوة کی دروغجن دے فهو کذاب وکتاب اللہ یکذبه نو دے کذاب دے دروغجن دے او دا اللہ کتاب قرآن مجید امد دا دا دعوة رد کی چتا دی خپل دعوة کی دروغجن دے نا دے دا جنت شوق پڑا کشتا نا دا دوزخ نا یریگی نا دے دا اللہ مینہ پزڑا کشتا او نا دے دا رسول اللہ مینہ پزڑا کشتا کدا جنت شوق دی پزړه کې وینو تا باغې لسم ډېر عبادت کړو کدا دوزخ یې را دی پزړه کې وینو تا به ګناهونه پریخي وې دروغ بد نه ویل غیبت بد نه کولو شیطانې بد نه کولو اخلاق بد نه کولا مز بد نه قضا کولو بدیتی بد نه راوستا پزړه کې دسترګو استعمال بد صحیح کولو د غوګونو استعمال بد صحیح کولو د لاسونو استعمال بد صحیح کولو د دل دماغ استعمال به دی صحیح کولو د خپو استعمال به دی صحیح کولو خدای نه دا معلومیږي چې استاد الله او د الله د رسول سره مینا او دا دعوه چې تکې نو د پدی کې ته دروغجن نه پدی دعوه کې ته رښتینه نه نه صادق نه بلکې دروغجن کذاب کذاب ذکر رابع بصری رحمت الله علیها فرمایي تاسل الها وانت تظهر حبه تدا الله نا فرمانی کې دا الله حکم نه منی دا الله خبره نه منی او په خلو باندې دا وای چې زه الله سره ډیر امینه کوم زما په ځل کې دا الله محبت ته هاذا لعمری فی القیاس بدیع دا خو ډیر عجیبه خبره ده مونږ خو پتا تعجب کو چې دا الله د مینې دعوه کې او په مینه کې دروغجنې لو كان حبك صادقا لاطعته ان المحب لمن يحب مطيع کچته ستا مین رښتینی وی الله سره نو تابع د الله او دغه رسول تابعداری کولا ځکه ان المحب لمن يحب مطيع محبت چې څوک چا سره کوي نو د هغه خپل محبوب تابعدار وی تابعدار چې چا سره د زړه مینا وی او محبت وی داغه هر ادا هر خبره داغه هر خواهش هر حکم په سر سترګو منلو ته تیار وي نو ته د الله په مینا او محبت کې دروغجن یې کته دروغجن نه وي نو بیا بتا د الله کامله تابعداری کولا د الله اطاعت بدی کولو نو د الله رحم د الله مهرباني او د الله فضل او د الله کرم
او دا الله لطف کزان طرف تا مائل کول غواړي متوجی کول غواړي نو دا غي دا پرلوی ذریعہ دا چې دا الله محبت پزړه کې پیدا کا پدې زړه کې دي داسې ونه اولګوا دا مینه او دا محبت چې دا غي سانګ او دا غي پان استا پدې ټول اندامونو باندې راوخی جی ستا په رګ رګ کې ستا په یو یو وخت کې او ستا په سرمن کې دا الله د ذات د تعلق او د محبت هغه اثرات خوارشي بیا وستا د یو اندام نه هم داسې کار نه کیږي چې باغې الله خپر شي د شیطان د خوشالولو والا کارونه و نه کید الله د خوشالولو والا او د الله د رضا والا کارونه وکي نو ګناګار سړی ته د الله رحم الا متوجی شي چې کله دې توبه وباسي او توبه نه ځان پاک په توبه باندې د ګناهونو نه ځان پاک کی اتائب حبیب الله توبه کون کې د الله محبوب دی چې توبه سړی وباسي کدا یو کالو دے کدا تیاو کالو دے لیکن جن گناونو کی تیر شوے دے او چھ دے توبہ او باسی پخہ توبہ او کامل توبہ دے دا اللہ محبوب جوڑ شی او دا اللہ دا فضل او دا غد رحم او دا غد مہربانی مستحق گرزی چکہ حدیث کے رازی چکل سڑے گناون کئی نو اللہ دا دا توبہ انتظار کئی نو دے پورے احادیث کے رازی چکا یو سڑے دا ورزی ستر پیری گناہ کئی ستر پیری لیکن ہری گناہ پسی دے توبہ اوباسی ستر پیری توبہ موباسی نو ہری توبے نپس دا مخکینے گناہون اللہ معاف کئی توبے سر گناہون صفاش اللہ بتالا کل پی غور در نکی اللہ بتالا کل تانا در نکی اللہ بتانا کل گیلو نکی دکہ چی اللہ خو دا اللہ زړه کې خو انسانی جذبه نشته دی کنه انسان پی غور ور کوي انسان تانه کوي انسان گیله کوي او الله خو د مخلوق د صفاتو نه مبرا دی پاک دی د دینا مور بتانه گیلو کی پلار به گیلو کی خزه به گیلو کی بچی به گیلو کی لیکن الله بتانه گیله نه کوي چستا خو اویا کال عمر شو د سر ویخته دی سپین شو د ګیری ویخته دی سپین شو نو تو اس پس پین سر باندی رالی توبہ او باسی مخ کی زوانے کی چرتوی دا گیلہ بدا اللہ دا طرف نئی دا تانا او دا پیغور او دا شکایت بدا اللہ دا طرف نئی زکا دا اللہ دا رحم اندازہ تا سودی واقعی نو لگوئی یو بزرگ دے حضرت شبلی رحمت اللہ لے شبلی رحمت اللہ لے وہی چیز کل وفات شو مانو سمرگرو نیکانو خلق خوب کی اولی دم نمانه پختنه وکړه چې تاسو سره الله سم عمل وکړه نو حضرت شبلی رحمت الله علیه وی چې ځا الله خپل مخ ته ودرولم او مانه پختنه وکړه چې اے شبلی تا ځان سره سره وړی دی د دنیا نه دې ځان سره د خپل یعنی د جهنم او زما د قهر او د غضب نه بچ کېدو د پاره د سره سشته دی نو یما ارز کو چې باری تعالی ما 55 حجونه کړی دی ای الله ما ته فرمایل چې هغه مې نه دی قبول کړی وی ما وی چې الله ما 95 سال عبادت کړي دي وی ما چې هغه مې نه دی قبول کړي وی ما وی چې الله 1000 د قران شریف ختمونه مې کړي دي یو تکړه نه تکړه د قران حافظ سیوی کنه نو هغه په خپل ژوند کې زر ختمونه د قران نشي کولې چار څومره تکړه حافظي چې څومره زندگی د شپې ته کاله اتیا کاله خو دې پدې کې قران ختم 1000 پیری نشي کولې او شبلی رحمت الله علیه وی ما الله ته وی چې الله ما 55 حجونه کړي دي 1000 مې د قران شریف ختمونه کړي دي او زه چې په خبره د پوي شوی ما نو زه ما نه تاجود نه دي قضا شوی ما تاجود کړي دي موزرانه نه دي قضا شوی او ما نفلونه کړي دي صدقې خیراتونه مې ور کړي دي ذکرونه عبادتونه مې کړي دي و چې ما وکم خبره کول الله ما ته وی چې دا مې نه دی قبول کړي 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 لکه دا مطلب نه دی چې بیخی د سره قبول شوی نه دی مطلب دا دی چې تر سو پوری د دې انسان د ظلم نه دا خبره وځي کنه چې ما به په خپل عبادت باندې بخې نو بیا به د سره د رحم معاملې کوم نو چې ترکه ما پوری ما وی چې ما حجونه کړی دی الله وی ما نه دی قبول کړی ما قربانی کړی دا الله به ما ته ما نه دی قبول کړی
ما دونه دونه د قران ختمونه کړی دی وی الله براته وی چې دامه من دی قبول کړي ما چې ما پچان مې سال منځونه او دسونه کړی دی وی الله فرمایل چې ما نه دی قبول کړي ما وی چې الله ته دا څنګه وی وی الله فرمایل چې د سر نخپو پوری وجود او جسم او اندامونه تعالی ما در کړی دی او ما پتا باندې د دې سره کړای نه د لګولې سبیل مې در پسې نه دی لګولې یو دستر کی دے نعمت تو گورا چھ پدی کے 100 کروڑا کیمرے ما نصب کڑی دی دا تا مختلف مختلف تصویروں نہ کئی دا موبائل کیمرہ چھ یو کس تو نسی نوم داغت تصویر اباسی دا چھ چانی ولے داغت تصویر نہ اباسی مخامخ چھ چاتے داغت تصویر اباسی او ستر کی چھ دی پ یو ٹائم کی چھ سمرا خلق سمرا کسان تا گورے ٹول تصویر نہ تا تا کئی نو شبلی وئی ما تا اللہ فرمائل چھ اے شبلی ایس پین گیری بوڑا ما تعالی دا دستر گو نعمت در کڑے دے دا دستر گیز تانا دوانا رو باسما او دا زستا دے نیکو عملونو سر پتلک ایک دما نو کستا دا عبادت پی درون شو نو بیا بتا پخپل عبادت باندے زمانا بچ کی گی شبلی رحمت اللہ علیہ وی زوی اریدم چی اللہ خو ما سر پا حساب او پا کتاب را گئے وی زب سجدہ پر یوتم ما اللہ توی چی نا اللہ زما دا حجونا زما دا روجی زما دا قربانے زما دا عبادتونا زما دا ختمونا زما دا ذکرونا فکرونا دا صدقی خیراتونا دا چستا پا دربار کی ندی قبول نو بیا زما صرف و صرف ستا پا رحم او ستا پا فضل باندے نظر دے و اسرم ستا فضل لے پل فضل معامل را سر اوکا وی اللہ ما تاوی چی اس تی صحیح سوالو کو چی زما دا رحم دے زان محتاج کو نو زو استاد یو عملی ساب تا سر نکوم چی صدی کڑی دی خدی کڑی دی وی پا دے کہ اللہ فرشتو تا مخ راوالو او فرشتو تے او فرمائل چی او گو رای دا سر نور سشتا کنا دا تل دا نیکی اس پا کشبی دا نور سو سرشتا کنا نو یو ورکوٹ شانتی تیلے پاوا کی راوال وطا او زما دا نیکو پا غتل کی را پری وطا او وی زما دا نیکی غتل چی کموا غا چابڑے درون شو او اللہ ما توی زما او بخلی جنت تزا وی ما تا پوسو کچھے ما حازا یا رب اے رب دا سدی وی اللہ ما تو فرمائل چی حازا تراب کفی کا القیتہ فی قبر مسلم داستا دا لاس آغا یو موٹے خورا دا چی کل یو انسان مسلمان وفات شستا پکلی گی او تا غصر قبر تلاڑی او موٹی دی را ڈکڑا وغت دی پا قبر وروا چولا ننستا آغا حجونا قربانے عبادتونا منزونا ختمونا ذکرونا تلاوتونا آغا عرص اللہ یو طرف تکی خودا او دا یو مسلمان رور پا جنازہ کی شریک شوی او بیای قبر للاڑی او چا قبر کی کل آغا سملو او تا حدیث کی مرازی چی دا سنت طریقہ دا دا بازی مرگری زمان کو بیلچما چی نوڑی رکھ خبر دا خو پیغمبر علیہ السلام دا سی کڑی دی چی کل با مسلمان وفات شنو پیغمبر علیہ السلام با دا آغا جنازہ کی شریک شو او بیا با مقبری تلاڑو نو مبارک پیغمبر با دوانا لسونا دا خورن را ڈکڑ دا سی او پا خبر بیا وروا چول دری زل با رسولا مبارک دا سی کول دری لپ خورا بیا دا آغا پا خبر باندی ورا چولا نو دا سنت تی نو کچا پا بیلچا واچولو ام ٹک تا سنت بجم دی شی نو یا اللہ ما تا فرمائی چی اے شبلی دا آغا خورا دا چی تا پا خپل لاس باندی را غست دا مسلمان پا خبر دیا چولی دا حازا تراب کفی کا القیتہ فی قبر مسلمن دا آغا خورا دا چیتا دا مسلمان پا قبر چولی دا نن داستا پا تل دا نیکے کی دیستا تل دا نیکے درا نکڑا او چابڑے دا گناہونو استا سپک کو نو دا دی پا برکت سر تماؤ بخلی او جنت تلار شا دا اللہ رحم آغا دا یو انسان سر دا غیر تشبیح ورکول ٹک ندی من خلقوائیو دا اویا امین دونا زیاد میں ربانا دے نو دا اویا امین دی چا پیدا کری دی دا خوم دے اللہ پیدا کری دی نو دا دی پزلکی دا دی مور پزلکی دا بچی دا پارا یو ذرہ برابر محبت چولے دے نو دا جم اشپدا و معشوم جاڑی متیازیو کی مور را پاسی دا گرم اشپی دا یخ اشپی پا آغا گرم بلستنے نا او بچے را پاسی او پاکی کی او پوچ پر تک بوتوا چی او دا دپ آغا متیازو مور سملی او دے پخپلو جزے بانے سملی نو دا مور خوم چا پیدا کرے دا دا آغا محبت پس عمری مدینہ منورہ کی یو زنانا خپل بچی پسی منڈی والے سر والے بر والے گر زیدہ یو خواب الخواب پیغمبر علیہ السلام کتو مسکے مسکے کی دو پا دے کے لکسات تیر شو دا زنانا دا جماعت دروازی مخ تبیارا تیر شو
صحابہ مت قتل پیغمبر علیہ السلام مت قتل معشوم پیدا شوے دے غی کی نیولے دے کلے پتندیخ کلے کلے پشنڈخ کلے کلے پخیٹخ کلے کلے پمخو کلے پغگنخ کلے پیغمبر علیہ السلام مسکے مسکے کی گئے فرمائی اللہ ارحم بعباده منها چھے اللہ پخپل بندہ باندی دا دی مور پا مقابلہ کی پا بچی باندی ام زیاد میں ربانا دے دمرا دا مور پا بچی نا دا میں ربانا سمرا چھے اللہ میں ربانا دے زکا وی پا عرش امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکھلی دی چھے پا عرش باندی اللہ تعالیٰ یو بورڈ لگو لے دے بورڈ لکا مونگ پا دی جماعت بورڈ لگو پا بنگلہ باندی بورڈ لگی پا دکان باندی بورڈ لگی پا اجرہ باندی لگی دا ناظم سے بورڈ لگی دے ایم پی اے سے دقا سے او بورڈ اللہ پا خپل عرش لگو لے دے او اللہ پی لکل کری دی ان رحمتی سبقت علا غزو بی بے شک زما رحم چی دے دا زما پا غصہ باندے دیر مخ کے دے یعنی زما رحم او مہربانی او فضل کے پا مقابلے شی دا غصے سرا او دا قہر او دا غضب سرا نو زما رحم تے مخ کے دا اللہ یو کم سل نمون دی پا یو نم کے دا اللہ قہر او غضب او عذاب نشتا پا یو کم سلو نمونو کی اسلائی خطبات کے تقی عثمانی سے بلکلی دی چی یو کم سلو نمونو کی یو نم دا اللہ دا سینے دے چی باغی کی قہری یا غصی او یا پاکی غصی یا غزبی او یا پاکی دا عذاب ذکری یو نم دے جابر او جبار نو دا دی پا اردو کی ترجمہ خلق دا کئی ظلم کولو والا لیکن پا عربے کی دا دی معنی ظلم کولو والا ندے وی دا جابر معنی دا ہڈیوں کو جوڑنے والا اڈو کے چکلا بے زائے شی او تپا دم پسی گرزی یا پلستر و تورا چھے دے دا پارا چھے دا اڈو کے جوڑ واپس ورشی نوی دا جابر مانا دا جوڑ پیدا کولو والا دا جابر مانا ظلم کولو والا ندا عربے کی ظلم کولو والا مانا ندا دا جبار مانا ہم دا جوڑ پیدا کولو والا نو دا اللہ پا یو کم سنو نمونو کی دا سی یو نمم نشتا چھے پاگی کی غصی یا قہری یا عذابی یا غضبوی لیکن دا زما استابا محرومی وی او زما استابا کم نصیبی وی بدبختی بو وی چھے منگ دا سی کارو نو کو چھے اللہ زانتا غصہ کو او اللہ زانتا پکار کو گینے اللہ سر تاپا دا اللہ جل جلالہو مہربانی او فضل او رحم او کرم خپل بندہ سرا دا اویا امیان دونا چھے دا اویا کرول امیان دونا مزیاد تے دا اویا عربو چھے دا طول دنیا صرف و صرف دا امیان دونا ڈکشی دا اللہ محبت تن رسی چھے انسانان او پیریان دا ٹول نارینا دا ٹول زنانا شی او ٹول امیان دی شی دا اللہ محبت زریتم نرسی لکہ دا اللہ دا محبت چکم تقسیم کرے دے دا ایک فیصد دے او پا دی ایک فیصد کی دا دنیا ہر مورت میں لوشوے دے او یو کم سل فیصد محبت او رحم او فضل اللہ زان سرائی خیر یعنی اگر بس عمری آغی سے انتہا نشتا الہ العالمین دی منگو تاصل پا دی ٹولو خبر دا عمل کلو توفیق نصیب اگر زی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین